الرحمن الرحيم سرجي نن نه ټاپک چې کوم دی زمونږ ایجوکیشن دی ایجوکیشن تعلیم چې کوم دی سرجی مونږ سره سسیز دی څنګه سره تعلیم یافته سره سوک دی او سو د تعلیم ډیګری سره تعلق شته کې نشته رومبه خوستا کوشن دا دی چې تعلیم څه شهره یو تعلیم یافته سره سوک دی او د تعلیم او ډیګری یو بل سره تعلق شته کې نشته نو د ډیګری چې د ډیګری خو د کاغذ یو ټوکړه نو لکه دا خو اوس د نن زمانی اغه ریکوایرمنٹ دی کنه چې د ډیگری نه بغیر نه کیږي لکه نو ډیگری ورته یو شرط دی خو که په اصل کې اکچوال کې مونږ اوس وګورو کنه نو د لکه اغه خلک چې هغه سره نالج شته او ډیگری ور سره نشته هغه ته مونږ بی تعلیم نه شو ویلې یو دا خبره ده او بل دا خبره ده چې دا اوس په دې یو سو کال کې د دنیا دومره بدله شو چې داسې سړی چې هغه سره نه بی ایس ډیگری شته نه ور سره د ایم ایس ډیگری شته او ساده چې کوم دنه دولسم پاس هلک دی او هغه د خپل سکل چې کوم دنه زده کړی او د هغه سکل په بنیاد باندې هغه درې لکه او څلور لکه ترخه اخلي د میاشتې جوړی درې آنلاین سکلس چې کوم دی کنه دا ایجوکیشن په اصل کې د یو سکل نوم دی او د نالج نوم دی د علم نوم دی د دې ډیگری سره څه تعلق نشته لکه په خوا زمانه کې یو زمو دور داسې تیر شوی چې سندونه د ډیگری خوړوي نه خو هغه خلک چې موږ خو علم ولا خلکو بل سوال دا دی سرجی چې تعلیم او د سوچ یو بل سره څه تعلق دی د تعلیم کې بالکل دا یو غټه خبره ده چې وایي یو تعلیم یافته سړی چې کوم دی نه دی دا یو فن زده کی چې هاو ټو تھینک دا نه چې مالا څه سوچ پکار دی مجھے کیا سوچنا ہے مجھے کیا سوچنا نہیں بلکہ کیسے سوچنا ہے ہاؤ ٹو تھنک نو د دے چې کوم دی دنیا ته یو بدل نظر نه ګوري او د سوچ چې کوم دی نه د نورو عام خلکو سره سوچنا بدلی دل را چل وردی چې سوچ پسنګ کی ہاؤ ٹو تھنک او بل سوال سرجی دارے چې موږ سره یو کس ته هغه په یو سبجیکټ کې ماهر او باقی د دنیا نه نی خبر نو سده موږ سره تعلیم یافته دی کنه دا بالکل دا غوري لکه یو سړی دی هغه اوس پی ایچ ڈی هم کړی دا کنه نو پی ایچ ڈی څومره غټه ډیگری دا پی ایچ ڈی کړی دا خو پی ایچ ڈی د یو ساينس یو سبجیکټ کې کړی دا یا بل یو سبجیکټ کې کړی دا نو دې دې کړی دا خو نور لکه ډېر بالکل لسنا نه دی خبرو چې بالکل لسنا نه دی خبر دې خو او د خپل سبجیکټ ماهر دی خو په یک چول کې چې کم تعلیم یافته نه دی هغه نه دی ولې نه دی ځکه چې ګوري اوس دا سیزونه خدا سي دي چې دینه به خامخا بندزان خبرای کنه لکه د ملک پولیټیکل سیټ اپ چي دی یا د ملک دا اکانومی چې بیسک اکنامکس دی کنه د ملک معیشت څنګه چلیږي د ملک سیاست څنګه چلیږي سینټ څه ته وایي قومي اسمبلی څه چیرې صدر وزیر اعظم پارلماني نظام صدارتي نظام نو دې خبرو نه خو چې یا چې کم دی مذهب اوس کې وسړی ری وغه پی ایچ ڈی یو کړه پوسټ ډاکې وکړه خو مذهب د لیب باندې نه خبر کنه نو چې دې نه دی خبر نو بیا هم اون شو کنه نو دا مذهب یا لٹریچر چې دی ادب چې دی چې کوم نه د بیسکس نه خبري نو دا سسی زوره موږ سره داسي دی چې دی او سړی به خامخا د لري بیسکس نه ځان خبري اگر چې دی به ماهر دی یو سیس جوړیږي مطلب دا دی چې د نالج دی ملټی ډایمنشنلی یو طرف ولا دی نه او بل سرجی دا سوال لې چې د تعلیم او د زندګۍ یو بل سره څه تعلق دی او تعلیم یافته سړی به په معاشره کې ژوند څنګه تیری ډیر دی لکه اهم کوشچن دی کنه ګورئ لکه که یو تعلیم یافته سړی دی او بل طرف ته یو انفړه سړی دی بی تعلیمه سړی دی او هغه دواړه په معاشره کې یو شان ژوند تیری د یو شان سټیټس دی یو شان پروفایل دی نو بیا خو را تعلیم یافته پاسر کې تعلیم یافته نه شو ٹھیک ده کنه ګورئ په معاشره کې خو بار تعلیم یافته سړی دی نه د سټیټس او پروفایل با د نورو خلکو نه هایي کنه وړي به هایي ځکه چې د با کردار او د افغان او د بدس هی چې دی بده دی پرې بونشره کې کوم دنو د یو ډومیننت پوزیشن ورکای نو د دبا د ته چې څنګه تاسو پوسو کې د تعلیم او د ژوندۍ سره تعلق دی نو دی په اصل کې د بدا ګورز د کړی د بداس چلز د کړی چې په یو سوسایټی کې به ژوند څنګه تیرې د خلکو سره به ډیلینګ څنګه کې مشرانو سره ډیلینګ کشرانو سره ډیلینګ تعلیم او تو خلکو سره ډیلینګ به تعلیم خلکو سره ډیلینګ نو سوسایټی کې د ژوند تیرولو په طریقه بوم پوي او دا پوره چې اورال چې کوم دنه را ژوند بسنګ تیرې په دې باندې بده پوي لکه ژوند بیس د کړی او بل سرجی تعلیم یافته سړی به د دنیا ته په کم نظر ګوري او د شخصیت پسنګ د پرسنالټی بسنګ دا په کم نظر به ګوري نو وسی نظر به براډ مایندډ به یو تعلیم یافته سړی چې کوم دنه ګوره د کی یو بی تعلیم سړی کې دا فرق چې به نیرو مایندډ بالکل نه دی به براډ مایندډ زمونږ په ملک کې نن څه واسطه خیال دی اگر سورہ چې کوم دنه دی تعلیم یافته جاهل وایي سورہ تعلیم یافته خلک دي چې یو پټای سره دي نو بس چې یو پټای غ خور تخکاری د نورو ټولو پټو خور نه خکاری نو تنگ نظری ده کنه یا یو سړی یو فرقه کې نورو فرقو ولا د کافران وایي یو مذهب ولا دی نو چې یو مذهب ولا نه چې اره یو مذهب سره لکه اوس مسلمانان یو مونږ نه دی ما مطلب خو نه دی چې کافران چې کوم دنه دی بمړي
یا به دای بارا کې ته د نظریه ساتي چې دای کوم شو نو مردار شو دا څه خونه ده کنه دا ګوري ټول هغه نیرو مایډنډس ده کنه نو تعلیم یافته سړی په اصل کې کوم دی علم والا نو دی وبراډ مایند دی وسی نظر بای دی په دنیا ته په یو داسې نظر ګوري چې دی با د چا سایډ نه اخلي او داسې زونه چې څنګه دینو دی با د دې حقیقت ته کوشش وي او د چیرته چې وای چې د شخصیت په څنګه کنه نو معتدل معتدل پرسنلټی بای دی معتدل شخصیت بای ماډریټ بای لکه داسې منی ایکستریم ته منځي او ایکسٹریم ته تنگ نظر خلک زینه دی به تنگ نظر نه وسی نظر بای چې کله دی وسی نظر اینده به ایکسٹریمیست نه ان بنی نو چې انتیا پسند نه نو بیا به معتدل مزاج معتدل بای او معتدل جن نه معاشری پر خطر نه انتیا پسند معاشری ته خطر ده کنه او بل سر جی مونږ سره لکه داسې خلک یي چې هغه تعلیم یافته خو دغه د حرکتونه ام چې وری نو صدا کس مونږ سره تعلیم یافته کی دی کنه دی بالکل دا اوس تر سره غټه خبره ده داسې وای چې سپینګری وای او تعلیم یافته وای او داسې بهودار کتون او کارونه بکای غنه چې خلک به خلکو ته به ځان بدخاري او بل طرف ته سوسایټی کې به داسې خلک یې به تعلیم نه کړي خو هغه به ډیر مې چې وری ډیر بپوي نو دا په اصل کې اوس دې چې دین دې تعلیم یافته نه دي کدی تعلیم یافته نه دی به مې چې ورو یو تعلیم یافته سړی به مې چې وری دې به داسې حرکت او داسې وینا او داسې خبرې سپک کارونه سپکې ویناګانې داسې به نه کوي چې باغې باندې چې کمدنه دې بدخکاري یا دته خلک مخ راړی چې د ده په شخصیت په داغ لګي نو دا هغه ام چې ورټي دا ام چې ور سړی چې دی په اصل کې لکه موږ دا ویلو شو چې دې تعلیم یافته نه دی.